انار شش کال ډیر کمزوري و چې چاودلیا کوله ډیر زیات کم سوله د باغونه چې خلګور نیولې و اکثره چې مخ کې اجاره کړی و د سوداګر نیولې و ډیر توانیان دي خوران په خاطر د دې چې دی په زر کریټ باغ رنیولې و هغه پر 1500 ولاړ دی 400 300 کریټ د لیکم بوتور کړی دی چاودلیا ډیر کړی دی چاودلیا شش کال نه خرڅېدل نار خونو دا وچ کلی د ډېر ټینګ ګرمۍ وی وچاو دلش بیا هم شکر دی وسغه دی ډېر تاجکستان ته ششکار لاړل شه تاجکستان ته نارځي او دغه هندستان ته چې دی چې دا زموږ من شان ته وزیر نکی په وسګلوت ورسی چې موږ اوریا زموږ د ورکوسی بار زموږ من شان چې وری موږ ډېر بیغمه یو واجوره ده خو دا وزه دونه په تکلیف ته شه چې بهخه په ورکام نه پیدا کیږي موږ من شینی وری چې وستا زموږ من شی وری ناشتي موږ بار ټول کارونه وساکیږي کوم یزا ور اخو په دوغه نه تکلیف چې به ډیر واخ واخه دا نه وچاول اوس مینه موږ د پی سوداګر غا دی نه سي پاتل سلاکه رانی وړي دا جالیه وسه و جالی ور وکړ کی شو وسه پاتل سلاکه رانی وړي که د مینه شرط ور وچاول چاول د سوداګر د شرط مې خوښ کړ انا دغه سیلی کړی اما وچاول یا واسه Пакистан, Рабани Банович, барам муж да нас сапу. Так? Барху да лев застижен. А ну вот, мана да нур да влюто лайри рапидайте, да нахо бара пасу анаха сшиш. انار هم ششکال الحمدلله شب پورا محصول لري او تر اوسه درجه 1500 هندو قزاقستان او ډیر پاکستان ته تللی دي دا چې د انارو په اصطلاح شروع ده او اصلي انار چې د میزان یخې ووي یا د بزګرو په اصطلاح سره نو هغه رنګ هم راوړي او هغه انار چې بهر ته د صادرېدو ډېر واړ لري هغه انشاءالله په دا اوسنیو راتلونکو ورځو کې به هغه آماده سي او انشاءالله امید لرو چې ډېر صادر سي کندهار ولایت کې 15,000 to 18,000 هکټاره باندې د انارو باغونه لرو چې زیاته برخه یې ارغنداب او ارغستان ولسوالیو او پاته اندازه په نږدې ولسوالیو لکه پنجوایي ډنډ دامان سږکال زموږ د معلوماتو تخمینې له مخې امید لرو چې 2,30,000 میټریک ټنه په شاوخوا کې به انشاءالله حاصل لاسته راوړو